Ma non vai da domani, come غنشاق لقلبه غلام ده سنم قل قل يا رخسار كل بان ده سنم غنشاق لقلبه غلام ده سنم قل قل يا رخسار كل بان دوستان خلک په هم سره په دغه موسیقي او دا شوق او مجلس کې بس ناستو کنه ډیر حرام مجلس او ډیر په خوند سره به دا شیرونه اورېده غواړ کې خو موږ به واړو یا به نه وو بیت الله جان
خدای دې بخي دا بن امين الله قنداري او دا نعمت الله قنداري او دا نور محمد سليم او دا سليم احمد او دا دغه اغه غي او دا دانه بعد دغه سندري به شي ویلي پوسټ لري خالي صدر منير رباب تبلي سره نو بس دغه کله به شي دا شیر ویلي بیا به نو غو کا وای دادي شیر احمد او شمو ميرويسوم لس او غني بخشش کوي دغه پرمایش ته نو دغه څه دغه بس نورور منګه درته دیر شاید تا فرمایش در گروه را بس دیتا یه دواتی بیخی خواه قانوان لالا